فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. سورة البقرة آية نمبر 16. المنافقان والقبائل تتبنى آخر آية تدل على قبائل المنافقان ذكر. یو داد منافقانو قباحت تے چی دوی گمراہی پخوی ہدایت نہ پخوی او بل قباحت تو آخری قباحت عدم احتداد دا خلق پا ہدایت نہ بھی پا گمراہ ہے جی. اولائکام دغا صفتونو والا دا کم صفتونو چه تیر کل خودی بولو آیا تنو کی چه منافق دا سیوی منافق دا سیوی منافق دا سیوی نوو صلی اللہ فرمائی چه اولائی کا دغا صفتونو والا اللذین داس خلق بی اشترہ الضلالتا چه آغست دا گمراہی بل ہدا کو بدل دے ہدایت کی ہدایت پر ہے او گمراہی راغت ہے. فمار بحث تجارتهم پت گتا او نکڑا تجارت او سوداگر ہے دوی. اللہ فرمائی چدا کما سوداگری اوکڑا ہدایت پر ہے او گمراہی راغت اللہ دینی پر ہے او دینی کو دینی راغت. سو کم چی ورطا کلوائی چی دے آیت کی دا سی راغلی دی دے مقابل کئی دا خلو مشران و سرا ورطا وی چی ولی زمان دا مشران نکوئی دا نکو ورطا وی چی ولی دا خدا بندہ اللہ نکوئی گی. اللہ فرمائی اشترہو ضلالتا آخستے دا گمراہی بالہدا پو بدل دا ہدایت کی نو فمار بحق تجارتو ہوں پس گتا او نکڑا سودا گرے دوی وما کانو محتدین او ندوی لار مندون کی دی. اللہ فرمائی چی لار مندلی اڑا ممکن نی دی دا سی زیتا را سی دلی چی وست دوی ری وست لگولے نشی واس لار. مفتی محمد شفیع رحمت اللہ علیہ معارف القرآن کی او دا امت جملہ محققین چی سوک دا تحقیق استطاعت و قدرت لری یو حقا علماء دی چی آغا تش ناقلین دی آغا دا نور و خلقونا تش نقل گئی فلانی داویلی دی و فلانی دا لکلی دی لکا منگا چی بالفرض دا سے اگڑا. یو پا امت کے حقا خلق دی چی آغا دا تحقیق قوت اللہ والا ورکڑے نو محققینو پا دے خبر باندے تحقیق کڑے رے چی منافقان صرف دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کیوں کہ وہ سمجھتا نو برمائی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی دا منافقانو دا پیجندود وطرے دیوے یو پا ذریعے دا وحی پیجندیشول اللہ با وحی راولے گلاب پیغمبر علیہ السلام تبہ نشان دہی اکڑا چی دا فلانے فلانے دوی کی زڑکی ایمان نشتا دا منافقان دی
دویما کریا د منافقانو د پیجنګولو دارا چې دا غوی عمل او کردار نه سړی او پیجنی چې مړا دا سړی او په خپل داسې وای خو کئی دا کارونه معلومیږي چې دا ایمان په زړه کې دننه نشتا. الله الله خو ډېر کوي وایي خو خلقو ته ډېر چې مړه یو الله ومنه یو الله نه ویرېږي د الله حکم نه ومنه د محمد مصطفی طریقې ومنه خو بیا یې چې کله خپل وادي کله خپل مړې وي کله خپل کاروبار وي کله خپل وس وي نو بیا د سنتو په کې اړو نام و نشان دي بیا په کې نورې بلاګانې کوي نو معلومه کړي چې دا سړي په زړه کې دننه خوف الهي نشتا دے خواست اللہ یو یو یادے خو نور پا ہر دربار کی سرخ کتا کڑے مولومی کی چیدہ گڑ وڑے نو فرمائی چاہی وزر یاد پی جن گلو کو ختم جوا پیغمبر علیہ السلام و سلام نرس کو خواست نشی رات لے دا دویمہ طریقہ پاتے دا خو محققینو پا دے خبرہ ہم اتفاق دے چی پا نم زمانہ کی کمسری کی علامات منافقت وی نو دباندے با حکم دا کافر لگی دے چی بس منافق بنی بعض خلک وایي چې اوس زمانه کې منافقان نشته. نه نه د محققینو د لیکو دا مطلب دی چې منافقان شته خو منافق ورته نشي ویلی کافر به ورته ویلی شي اما کفر و اما اسلام. بس په دې وخت کې به یا سړی کافر وي او یا به سړی مسلمان وي. چې د منافقت کوم علامات قرآن ذکر کړي دي احادیثو ذکر کړي دي الله دې نو ګوره د اعتقادي منافقت داسې نه چې یو سړی تش دروغ وایي او ته ورته وایي چې بس ته خو سوچه کافر یې. نه نه یو د عملي منافقت نشانې دي یو د اعتقادي منافقت نشانې دي. نو که چا چې د اعتقادي منافقت نشانات وو هغه سړي ته به کافر ویلی شي او که عملي منافقت لکه دروغ ویل او کنځلې کول نو په دې به سړي ته کافر نه وایي. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا مثلهم حال دوی پشان دا حال دا چاره استوقد نارا چې بل کړي وی ور فلم ما اضاءت فسار کلا چې روخان کی دا ور ما حد حوله چې چا پیر د دنوی ذهب الله نو یوسی الله بنوره مرنات دوی وترکهم او پریگ دی دوی لرا فی ظلمات پدا سے تیارو کے لا یبصرون چی هیڅ نوینی. دا ولسم نمبر آیت ته دیکھے دو توجیحات دی ورپ دیکھے دو علماؤں دو محققینو دیر خبری دی دا فلانے زمیر کم دے تراجے دے و مشبہ چی شہر ہے و مشبہ بیری چی شہر ہے پدے پوئے گئے آقا خبری چی کون باغی باندی علماء و نانواء اسو کم نکوئی عوام دا پارا صرف دمرس دا کول پکار دی چی علماء پتی کی دو توجیہ کئی یو دا چې دا مثال د منافقانو دی او څو مفسرین وایي چې نه دا مثال د کافرانو دی. مشهور قول د مفسرینو دا دی چې دا مثال الله پاک د منافقانو مبارک ذکر کړی په منافقانو باندې به فټ کیږي څنګه مختصرا یې واوره. منافقان تش په جبه باندې اقرار کوي چې موږ مؤمنان یو زړه کې خو ایمان نشته لکه مخکې چې الله وفرمایل په خوله باندې اقرار کوي چې الله یو دی موږ ایمان راوړی دی په الله باندې موږ ایمان راوړی دی په رسول الله باندې موږ ایمان راوړی دی په ورځرستنه باندې وغیرہ وغیرہ. الله فرمایي وما هم بمؤمنین او دوی مؤمنان ندي ایمان نه لري. نو تش په ژبه اقرار ښکارا کولو سره او مؤمنانو سره په ظاهري اعمالو کې د شمولیت په وجه چې مؤمنانو سره سب کې ولاړ که مؤمنانو د مانځه وختي دی مونځ کوي او مؤمنان کچرې ذکر کوي دی د هغوی نه زیات کوي
نو تش په دا ظاهری علاماتو تش په ظاهری لباس باندې د سړی چې کم ځان ښکاره کړی دی او دله په دې ظاهری کردار باندې څه فائدې خو حاصلې دي که نه، لکه مسلمان یې په معاشره کې خپل مسلمان ګڼي، که غریب دی زکات ولا ورکوي، مسلمانان صدقې هم ولا ورکوي، مسلمانان د ده خور لور سره نکاح هم کوي او دله هم خور لور ورکوي ځکه چې مسلمان یې ګڼي، او که نکاح نه غنیمت چرته حاصل شي نو غنیمت کې مې څه ورکوي چې زموږ مسلمان ورور دی، نو تش په جبه اقرار سره نافرمایي استوقد نارا بل کړی دی اور معمولي غونتې لږ لیټ کې ښودلی دی خلقو ته ځان ښایي چې ما ایمان راوړی دی، ایمان ښکاره کوي، استوقد نارا بل کړی دی اور، الله فرمایي نو چې کله د ایمان اقرار وکړو جبه باندې نو دکا لگے دگے پیدے حاصل شوے، خلق والا غنیمت ہم ورکئی، نکاح ہم وسر کئی، زکاة ہم والا ورکئی، نو زکا اللہ فرمائی اضاءت ما حولہو گیر چاپے رنا را ورتا، طول وطن ورتا روخان دے پیدے ورتا حاصلی گی لگیا دے، کلا چی دے مرشی کلا روح تی ووزی ساکی ووزی نو بیا خودے فدی ایمان باندے مخ کے پرواز نشی کولے گا، پس تمرگ پرواز سکیگی زکر چی اللہ خونشی غلولے اللہ تا خوبت ادا چی تا مومن نئی تاکی زڑکی ایمان نشتا، نو زہب اللہ بنورہم اللہ پاک بوزی دو دوی رنائیو، یعنی آن معمولی ہو رہی چی زاندہ بل کڑے و لگ زاندہ گیر چا پیرے لکھا روخانہ کڑے و اگر روخانیت ختم شد سنگ چی مر شد بار پجوان کې هو تعالی کې پیدې زکه حاصلې چې زو تو بل غلیدو، پس تمرګ الله نغلیږي نو چې نغلیږي دلته کومې پیدې حاصلې وي هغه فائدې ختمې شوې، ذهب الله بنورهم نو دې اوس په قبر کې د قبر په عذابونو د حشر په تکلیفونو او د جهنم په عذابونو کې راګیر دا تیاری دی وترکه فی ظلمات، نو په تیارو کې راګیر دی اغا ایمان اغا کلمہ چې دنیا کې په گزاره کولا، نو کچا ورته وی چې الکا صحیح مسلمان دل پکار دی جنگ بهم کولو، ولې زه تعالی کافر خارم، ولې زه تعالی مؤمن نه خارم، ولې تا باندې وحی راغلی را، نو په دنیا کې خو چاته ویلیم نشي که یو سړی رښتیا کافر یا رښتیا منافق وي زه ورته وته منافق او کافر ویلی شي، ته ماته ویلی شي ته چې ماته وایي زه خفه کېږم، زه چې تاته وایم ته خفه کېږې، خو که په حقیقت کې ما کې ایمان او اسلام نه وي نو چې څرنګه مړ شوې خبره ختم، الله خو غولولی نه شي چې هلته سترګې را وباسې چې ورته ووایي چې ولې زه تاته مؤمن نه ښکارم، دومره وهل به وخورې دومره چې یاد دی وساتې هر ځای کې خو څوک دا نه شي کولی، نو الله فرمایي وترکهم فی ظلمات لا یبصرون، لا یبصرون څه مطلب؟ سرنګا جهنم تور ته دو دا لا عذابونو کې راګیر شو، اوس د ورځې د قیامت یا ته جهنم د عذاب نه دوه تولار نشتا، نو چې نشتا نو په هم لا یبصرون هیڅ ورته نښکاري، چلو هلا دنیا کې خو به چل جوړ کو سبا دې وکړل، هلته دی هیڅ چل نشتا نو په هم لا یبصرون هیڅ نه ویني، بس مکمل راګیر شو، دا بنا په قول مشهور سره د منافق مثال دی، ته پوه شوې؟ الله یو کې چې پوه وې څه مطلب؟ استوقد نارن ورې بل کړې وې سمانت ظاهري ایمان اقرار کړې، فلما اضاءت ما حوله غیر چاپیر علاقه اور تروخانه شو، یعنی دې ظاهري د ایمان اقرار په وجه ته لګې تګې پیدې حاصلې کړې، خلک یې وغولول د خلکو ذهن کې دا واچوله چې زه ستاسو ورور یم، ذهب الله بنورهم الله تعالی اچانک رڼا یوړه څه مطلب؟ مرشو ټولې هیلې باندې ختم شي الله تخکار شي، نو وترکهم فی ظلمات په تیارو کې پریوتو د خبر تیارو د عذابونو تیارو د جهنم تیارو په دې تیارو کې راګیر شه، نو دوه تو لار نشته نو په هم لا یبصرون هیڅ نه ویني، یو څوک نشته چې دی ولا چغه ووهي چې پلانیا بابا را ورسېږه، اخو دنیا وچی زویم چې الکه چاته مو وایې چې را ورسېږه، ته وایې چې نه مړه را رسی،
نو قبر کې خو بیا پته لګي چې رارسي او کنه رارسي هغه ځای کې بیا څه معلوم شي نو فهم لا یبصرون نو بنا په دې قول مشهور سره د منافق مثال دی او ترتیب یې ماده سره تا وکړه او یو قول د علماو دا دی چې نه دا ترتیب د صورت ابتدا سره چې قرآن عظمت پکې ذکر دی نو دا مثال د کافر دی هغه کافر چې هغه ښکاره کافر دی او عظمت د قرآن په دې اعتبار سره دې نه معلومیږي او بل دا چې دا مدینه منوره کې په ابتدا کې نازل شوی دی نو د ماکې کفارو سره ښه فټ کېږي څنګه فټ کېږي داسې لکه تیارو کې چې یو سړی دوه خبرې زده کړې کفار او د هغوی اعمال دا دوه څیزونه شو کنه کفار او د هغوی اعمال او بل دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه قرآن بیانول دم دوه خبرې شوې یو طرف ته کفار او د هغوی اعمالونه بل طرف ته محمد صلی الله علیه وسلم او ورسره د هغه قرآن بیانول نو مثال فټ کېدل دا چې دي لکه چې څه خلک په انتظار وي د رڼا چېره کله به رڼا راځي د مکې کفار چې وو دا منتظر وو د هدایت نور پخوانو کتابونو کې ذکر راغلی وو چې یو پیغمبر به پیدا کېږي آخري نبی به وي نو دوی ټول په انتظار وو چې کله به دا راځي یستفتحون اگر مخکینی یو آیت ته شخلې کې په وسیلې کې ډېر پیش کوي وکانو من قبل یستفتحون نشته درته حافظ چې په جمعه کې کې خدوم را لوي لوي چې ته وایې چې بیا درته نه تاسو کوکی بیا درته نی وکانو من قبل یستفتحون نو دوی مخکې د پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارکي به وی چې کاغه راغې د بمن تاسو سره ګورو هغه سره به مل کر جهاد کوو نو چې کله دوی د رڼا په انتظار دې کې رڼا راغله پیغمبر علیه الصلاه والسلام الله را وډه کو روشنایي ور سره وا قران کریم نو اس توقد نارن یو سړی راغې چې ور بل کړ ور نفر څوک پیدا اخلي کنه رڼا ته نقل اخلي تاو ته نقل اخلي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دی وا ولګولا بدی ولګولا رڼا یې شروع کړه نو فلما اضاءت ما حوله کله چې ګیر چاپیر خلق ته رڼا ورته دا مکی کې دا رڼا پیغمبر ولګولا مدینه ته شغله ورته دی الته خلق ایمان راوړ مسلمانان شول نو اوس د دغو رڼاګانو په کار خداوا دی کفارو ته چې د دې رڼا ته دوی انتظار کړی وو نو چې څنګه دا رڼا راغله قبوله کړې وی هلکه زما په دې خبره پوهېږې که اسې شور کوم زه څوک چې نه پوهېږې لاس پورته کوي ښه دی دا خو ټول پوهېږې الحمدلله نو لکه خلک انتظار وو په رڼا په انتظار کې وو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغی رڼا یې راوړه په شکل د قرآن پکار خدا وا چې د خلکو دا رڼا قبول کړي وي اوس دلته اندماج دی اندماج دی ته وایي چې څه محذوف عبارت دی مقصد دا چې کله دا رڼا راغله نو دلته خلکو ارادو ان یطفئوا نور الله هغوی دا کوشش مقابله شروع کړه چې دا رڼا اړو اوچته نشي مړه دا خو زموږ د پلارونو د لیکونو خلاف رڼا ده نو دا هغې مقابله یې شروع کړه او دغه رڼا نه سترګې پټې کړې او دې رڼا ته اړو وګ نه کې خوده سوره حامیم سجده کې الله پاک څلورم نمبر آیت کې د دې ذکر کړی قرآن راغې فاعرض اکثرهم فهم لا يسمعون الله فرمایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قرآن بیان کو راغه قرآن رڼا راغلا پکار خدا وا چې دوی منلی وی الله فرمایي فاعرض اکثرهم مخ واړولو اکثرو د دوی نا اعراض ته وک توجه ولاو نکړه فهم لا يسمعون قرآن ناوري
نه او یو ریدلی ولا فن ور کوي اگر رنا چې دوی انتظار کولو پکار دار چې دې رنا د پاره سي خوشالي کړي وي الله فرمای لا اسمع شپږشتم نمبر آیات کې الله فرمای وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه لعلكم تغلبون وای هغه کسان چې هغه کافران دي لا تسمعوا لهذا القران ما اورېدې قران لا وګ مګرې ګورا چې څوکم دا وای ما اورېدا لا تسمعوا ما اورې لهذا القران دې قران لرا دا قران ما اورې ګورا خراب بشه لعلكم تغلبون والقوا فيه شور کوي کلا چې قران وای نو تاسو شور کوي وګور تا مګرې ګورا د سوره حامیم سجده آیت ده شپږشتم نمبر وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القران والغوا فيه ما وردا قران شور کوي پکې لال لكم تغلبون چې دې دوی आवाज پورته نشي او زمنګ دلته غالب شي الله اکبر ننم دا څنګه د دې صفات راغلي دي په خوانو خلقو د پاره او په منګه کې بدانی نه دې کې به مونږ ځانونه ګورو په دې آینه کې کدا عادتونه په مونږ کې وي مونږ نن قران لا غوږ نه ګدو مونږ نن د قران په وخت کې جمع کوو کپونه لګو یو یو لپس کیږو بل بل لپس کیږو او د قران درس په وخت کې نور کارونه کوو د قران درس ته غوږ نه ګدو نو بیا یاره په کار ده چې اسنه مونږ دې ته داخل نشو ځکه چې الله پاک چا سره دوستی او دشمنی د نسب په ذریعہ نه کوي دا څنګه د چفلانې سړې دا الله پاک چرته تر نیکه د طرفه یا د پلار د طرفه رشتہ دار دی نه نه لم یلد ولم یولد الله نه د چا نه پیدا شوی دی ولدا نه څوک پیدا شوی دی دا الله پاک نسب نشتا قل هو الله احد دې په بارکې نازل شوی دی چې دا الله نسب نشتا دا الله چا سره خپلوی نشتا دا الله چا سره رشتہ داری نشتا او خپل ولی او رشتہ داری کدا الله وی نو هغه بد الله ته کتاب او د قانون مطابق کم سره چې دا الله قران مانی او دا الله په قوانینو پورا ره نو بس دا الله پاک خپل دی او دا الله دوست دی او دا الله ولی دی او کم سره دا الله د قران خلاف دی نو کاغه د نوح علی السلام زوی کنعان دی هم هغه د کافر الله وی کبوش د امریکې اوباما د امریکې نن د الله کتاب اومني او پورا د الله قوانینو احترام وکي نو دا د ټول دنیا نه لوی ولی ده او کده نوح علی السلام زوی کنعان چې د پیغمبر زوی او د الله د قانون خلاف کول او ټول نه لوی کافر وو سو کله چې د پیغمبر زوی نو یا ساته په نسب باندې مونږ تاسو نه خلاصي که خلاصي ګو د الله په قانون بخلاصي نو الله فرمایي چې کله هغه رڼا راغله غیر چاپیر اضاءت ما حوله رڼاګانې یو خوا بل خوا لاړې نو دوی دا کوشش شروع کړو چې دا رڼا اډو مړه شي مړه نو الله حکم د هجرت وکړ پیغمبر ته ورته ویې چې دا خلق رڼا نه حاصلی او رڼا نه سترګې پټې کړې او استاد درس په وخت کې استاد بیان په وخت کې د قران بیانولو په وخت کې دوی شور کوي نور کارونه کوي نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته فرمایل چې لاړ شه ته هجرت وکړه نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام لاړ رسولم لاړ ایمانم ور سره لاړ قرانم ور سره لاړ مدینه ته ټول هر څه پیغمبر سره ټول رڼاګانې مدینه منورې ته لاړ دوی بیا د زړو رواجونو د شرک د رواجونو په تیارو کې پاتې شول نو ځکه الله فرمایي ذهب الله بنوره الله ته رڼا یوڑا پیغمبر ته لاړ قران ته لاړ عبادتونه د توحید چغه ته لاړ دوی خو خوشحال شول چې زمون غوونه یخ شول الله فرمایي وترکهم فی ظلمات دا خلق په تیارو کې پاتې شول بس زړو رواجونه دی او دوی دی زړه شرکیات دی او دوی دی آیا دا کرونا نن مسلمان دا سوچ پکار دے چی دقا عادتونو خوپا من کی نہیں دا سی خونی چی منگم دا اللہ کتاب نا تنگی گو اسی خونی چی منگم دا اللہ دا کتاب پا وقت نور کرونا کون دا اللہ کتاب لغوت نگدو
نو دا دویم توجیه په اعتبار سره. اول توجیه په اعتبار سره دا مثال دی د منافقانو. دویم تفصیل په اعتبار سره د توجیه په اعتبار سره دا مثال دی د کلکو کافرانو. او دا تقریبا خلګي مثلهم حال د دوی کمثل الذی پشان د حال د هغه چا دی استوقد نارن چې بل کړی وي اور. نو کتان څوک تپوس کی چې اور چا بل کړو تو بس جواب ولا ورکې پیغمبر علیه السلام رڼا راوړې وا دبل وی چې کافر ځان ته پټ پټ وی چې کافر اور بل کړی دوی چې د اور بلول چې شر جوړه کړی. الله اکبر دا دومره شور چې ما وکړل چې تاسو ته غوږ نه کړی ګوره کله کله به زه درنه تاسو کوم چې ګوره تا ته وجوم شته او که نه شته. استو قد نارن پیغمبر علیه الصلاه والسلام دی اور یې بل کړی دی رڼا یې راوړې ده لویه ډیوه بله ګوري څوک راځي څوک نه راځي. مثلهم حال دو دوی کمثل الذی پشان د حال د هغه چا دی استو قد نارن چې بل کړی وي اور. فلما اضاءت فصار كلا چروخان کی داو ما حبس حوله چه چاپه ردید دنا ذهب الله يوسي الله بنور امرنا دوي څنګه رنا یوړا الله پیغمبر ته وی چې زلال چته مدینه تا داخل قران نازل وتركهم افريق دي دوی په ظلمات پدا سے پیارو کے لا يبصرون شي دوی هیڅ نويني اور طرف تک کټا ټوټ اندھیری کی پروت درې وجونو تر سنو د شرکیات کم خلق چې د قران درس نه خوخي اب ضرور د شرک او د بدعات په تیارو کې پاتې کیږي. الله دې مونږ وساتي. سنون بکمن عمیون فهم لا يرجعون دا ستې مالا الله فرمی سترګې نشتا غوږونه نشتا زړونه نشتا شته خو یې هر څه دي خو کله چې تا ته الله سترګې درکړي دي د دې دپاره چې ته پرې حق وینا غوږونه درکړي دي د دې دپاره چې ته پرې حق واوره ژبه درکړې ده د دې دپاره چې حق پرې ووایا. کله چې کوم انسان غوږونو باندې حق نه اوري سترګو باندې حق نه ویني جب باندې حق نه وایي الله فرمایي چې دا جب کوي هم نشتا دا غوږونه کوي هم نشتا دا سترګې کوي هم نشتا دا په نشتا شمار دا سترګې الله پاک په مناظرو دلې روز پاره نه دي راکړي دې د پاره نه دي درکړي چې سپرلي کې په ګولونه وینا نه نه دا یې درکړي د دې د پاره دي چې حق په وینا بیا نور کارونه په کا خیر ده ځان له استعمال او خپل استعمال د الله لپاره وغونا لا دې د پاره درکړي دي چې حق په واورا باطل چې څوک دلا چي دې نه منع کوي غیبت دې څوک په مخ کې کوي ورته وایي چې غیبت نه اورم دوا په مخ کې پر دې خبره مکو. الله فرمایي وترکهم او پریک دي دوی فی ظلمات پداسه تیارو کې لا یبصرون چې هیڅ نه ویني نو سم داخلت کان دي پشاند کانو دی وغونه اشتا دی خوب و نشتا شمار دی زکا جهاز پی ناوری گل سنون کان دی بکمون کن گیان دی حق نوائی کچان من سبا دا زمان دا علماء و من سبا دا پیشا دا تول علماء و هنه دی خود خوب پکیری زمان پشان نا پویا خلق ملا سریتا چی پک کسان ورشی چی یو ورطا وی چی رجی زمان و دا پلنی دا خبر دا زورتا دا سی وی موزه دا سی وی نو زه چې ورشم زه ورته یم چې هلکه مودي صاحب زما او د حمیدالحق مولانا په دې پلانې خبره باندې اختلاف دی زه ورته یم چې دا خبره دا کوي هغه وایي چې بالکل ته صحیح وایي جی چې زه ته لاړ شم حمیدالحق استاد ورته راشي چې زما او د مفتي صاحب جګړه ده او څه دان دی دا وایي هغه ته وایي چې تم بد نه وایي خبره خو دې ډېره بده نه ده نو بیا دا بد وایي څوک هلکه خو صفا وایي چې دا یو سړی غلط یې او دا بل ټیک یې دا کم دین بیانول دي چې دا سه ګول مولې بیانوا چې عوام اړو په دې پوی نشي چې دا عرفات کم ځای کې لري ګول بول کول دین نه دی دین وایي د خبرې پرې کول او تا سچې کټ کا ټوکړې ټوکړې کا حق واضح کا باطل واضح کا نو دا ته مدا الله فرمایي سمون
کان دی بخمن گنگیان دی اوم یونڑان دی دی نفہم لائر جلون او دوی نرا وزبت کی گی حق دا اللہ فرمی کی حق دا رکھلو اور امکان نشتا نکہ چکو کنیم نشتا سرکیم نشتا او جب ام دا سگڑا وڑا دا یعنی دا دی منافقت دا وجہ نئے حواس دا علم چی دی اغای آفت دا چیوی دی لکه کله چې په فصل باندې ډېر سخت آفت تیر شي که نه فصل د کاره وباسي نو دغسې دا د منافقت د لالچ د دنیاوي فوایدو مخلوق نه د یرېدلو او دا لالچ په زړه کښې چې یاره د مخلوق زړه کښې زما محبت کم نه شي هسې نه چې دا خلک ما نه وایي چې دی ګډوډ دی نن سبا ډېر خلک د دې نه یرېږي چې که زه حق ووایم څوک به راته پنجپیری ووایي که زه حق ووایم څوک به راته وهابي ووایي الله اکبر زمونږ څنګه عجیبه مشران تېر شوي دي خو نن مونږ دغه خلکو نه مشران جوړ کړل چې په دا پنځوسو په دې سلو کالو کښې مونږ سره تېر شوي دي او زمونږ یا استادان دي یا ملګري دي دې نه یې راته اکابرین جوړ کړل اکابرین د امت څوک وو امام شافعي رحمة الله علیه هغه وایي لو کان کتاب بیان کتاب الله تشددا لو کان بیان کتاب الله تشددا فانا بفضل الله اول متشددی هغه وایي چې که چېرې د الله کتاب بیانول تشدد وي که چېرې څوک د الله کتاب بیانولو ته سختي کول وایي نو فانا بفضل الله اول متشددی وایي زه د الله په فضل د ټولو نه لوی د ټولو نه غټ متشدد بس یم نو زه دا وایم چې که په حق ویلو در ته څوک وهابي ووایي نو سل ځله دې ووایي دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده که د حق وینا په وجه در ته څوک بل څه بل څه ووایي هېڅ څه پروایې نشته هېڅ څه پروایې نشته او کصیب من السماء فیه ظلمات وراد وبرق یجعلون اصابعهم فی آذانهم من الصوائب حذر الموت والله محیط بالکافرین دا نولسم نمبر آیت دی اولې لفظي ترجمې ته غوږ شئ او کصیب او حال د دوی په شان د ډېر باران دی صیب ډېر باران ته وایي من السماء د بره طرفنا فیه ظلمات چې په هغې کښې ډېرې تیارې وي وراد ګډ ګوډ وي وبرق برېښنا وي پړکېدل یجعلون دی اصابعهم ګوتې خپلې فی آذانهم په غوږونو خپلو کې من الصواعق د وجې د سختو اوازونو ګړزار نه حذر الموت د وجې د یرې د مرګ نه والله محیط الله راګیرونکی دی په علم او قدرت سره بالکافرین کافرانو لرا تشریح دار چې صیب ویلې او د تخییر دپاره دی یا د تنویع دپاره دی مختصره ده چې تخییر مطلب دا دی چې د منافقانو په باره کښې دا اول مثال اخلي او که دا بل مثال اخلي تنویع مراد دا دی چې اول مثال د جدا کافرو دپاره دی او دا رستو مثال د جدا قسم کافرو دپاره دی او راجحه خبره دا ده چې اول مثال د هغه کافرو دی چې هغوی ښکاره کفر کول او دا دویم مثال د هغو کافرو دپاره دی چې هغوی د خپل کفر د پټولو کوشش کولو داسې چل ولې کول مونږ چې ورته منافقان وو نو بهتر او غوره قول دا دی چې او د تنویع دپاره دی دلته صیب ډېر باران ته وایي خو هغه باران ته وایي چې هغه ډېر تیز وي لکه د سپرلي باران او دا نور صفتونه چې قرآن کم ذکر کړي وي چې په هغې کښې تیارې وي ګډ ګوډ وي او برېښنا وي نو دا هم په کښې ډېر وي هغې ته صیب وایي زیات باران نو دا زیات باران دلته مثال دی د قرآن لکه زیات باران چې ورېږي د زیات باران په شان قرآن مجید دی
باران چې کله د سپرلي ډېر باران وریږي په هغه کې پیدې و حکمتونه وي که نه وي. دغسې د الله کتاب چې نازلېږي د الله قرآن چې بیانېږي هغه کې ډېرې پیدې و حکمتونه وي. خو د چا دپاره پکې خیر وي او د چا دپاره پکې خیر نه وي. باران هم چې وریږي د هر چا دپاره خو باران کې خیر نه وي کوي هلکه نه وي. بعضې خلکو تازه تازه دیوال میوال جوړ کړی د خټو نو چې باران کېږي هغه ډېر څه خپوي چې یاره یاره ډېر په غلط ټایم کې وي چې باران نازل چلا یا د چا راشپو درند کې پراته وي نو هغه ډېر خپوي چې یاره داسې یو پنځه ورځې وروسته شوی وی که نه. خو د عامو خلکو د لکونو د کروڑونو خلکو فائدې وي خو د څه خلکو پکې تاوان هم وي. نو قرآن نازېدلو سره نازلېدلو سره هم ډېرې فائدې او ډېر حکمتونه دي خو د څه خلکو خو پکې فائدې نه وي که نه. قرآن وایي سوره اسراء 82 نمبر آیت وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله فرمایي چې ما قرآن نازل کړی دی مؤمنانو دپاره پکې شفا را شفا ورحمت او رحمت دی دا فائدې دي که نه. رحمت هم فائده ده شفا د روحاني امراضونه داسې نه چې د تبې دپاره لګیا وي او قرآن مجید دي غاړه کې اچولې نه نه. ځان خو یول پکار دي. قرآن یو داسې کتاب دی چې دا د عمل کتاب دی. اوس که ته قرآن مجید را واخلې او په غاړه کې واچوي چې یاره ما نه به تبه لاړه شي او سبا ته بیا لرې کړي چې مړه دا خو تبه هم نشي درکولی دې کې خو د ډسپورین ګولۍ عمره طاقت هم نشته. نه نه کفر ته به ځان وباسې. ډسپورین ګولۍ د قرآن په مخ کې هېڅ شی هم نه ده خو ډسپورین ګولۍ جوړه کړې شوې د تبې دپاره. قرآن د تبو کتاب نه دی. قرآن د روحاني امراضو علاج کوي. شرک لر کوي کینه لر کوي حسد لر کوي کفر وینځي چې چاته د الله خوښه شي. نو خبره مې کوله قرآن وایي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين مؤمنانو دپاره رحمت دی مؤمنانو دپاره هدایت دی مؤمنانو دپاره شفا ده شفا هدایت دی هدایت. ولا يزيد الظالمين الا خسارا. الله فرمایي چې همدغه قرآن ته ظالمانو دپاره نقصان زیاتوي. نقصان ګوره د هغوی پکې خیر نشته هغه نور هم پرې غټ کافر شي. یو آیت نازل شي نو دی ته انکار وکړي په یو آیت کافر وي. سبا نور په قرآن نازل شي دی د هغه نه هم انکار وکړي په دوو کافر شي بل سبا په درېو کافر شي بل سبا په لسو کافر شي. نو د ظالمانو کم خلک چې د قرآن نه انکار کوي هغوی دپاره قرآن نقصان کې دی. ورځ په ورځ نوې نوې مسله بیانېږي او د ده زړه کې نفرت پیدا کېږي چې دام نه ده ښه مسله دام نه ده ښه مسله. نو هره ورځ د هغه کفر پاو پاو زیاتېږي یا من من زیاتېږي. ولا یزید الظالمین الا خسارا. دا خبرې ګوره سوچ په کار دی د قرآن په دې آیاتونو باندې. نو او کصیب من السما نو کصیب ویلې کېږي صیب زیات باران ته او زیات باران نه مراد هلته څه شی دی؟ قرآن. څه شی مراد دی؟ قرآن. فیه ظلمات پاغې کې ډېرې تیارې وي. د تیارو نه دلته څه شی مراد دی؟ ذکر د اعمالو د کفر او د شرک او د منافقت. قرآن کې د کفر بیان دی د شرک بیان دی د منافقت بیان دی. نو دا تیاری دی مختلف تیاری دی دا پکې ذکر دی په دې قرآن. یا هغه مصائب او تکلیفونه چې کله انسان جهاد د الله د دین لپاره جهاد کوي یا د جهاد ذکر کوي یو داعی د حق چې چاله د جهاد دعوت ورکوي د هغو مشکلاتو د تکالیفو دعوت ولا ورکوي نو ده باندې دا بد لګي. منافق یو علامت دا هم دی چې د جهاد او د سخت خبرې چې دي دا پرې ډېرې بدلې. که تا خیال کړی زمونږ بعضې وروڼه مجبورۍ نه به وروڼه ورته وایي کنې په دې څه کې سړی کفر ته هم وځي چې سړی بې دینه سړي ته ورور وایي ځکه چې الله ویلي دي چې انما المؤمنون اخوة. نو زمونږ په دنیا کې بعضې خلک داسې هم شته چې هغوی سره کښېنې نو هغوی درته وایي چې یاره پلنې کښېناست بس جهاد دی بس جهاد دی بس جهاد خبرې کوي
نو سړی پرې پوهېږي چې د جهاد خبرې لکه په ده ډېرې بدې لې اورېدلې به موي د بعضې خلکو تذکرې. نو منافق او د کافر یو علامت دا دی چې د جهاد او د مصائبو د تکالیفو خبرې چې په قرآن کې کوم سخت احکام دي دا ورباندې بد لګي. او دا بد لګېدل د دې خبرې دلیل دی چې دا سړی مسلمان نه دی. نو قرآن کې سخت خبرې هم الحمدلله خوږې وي او خوږې خو یې اصل خوږې. که چاله خو سخت خبرې سخت ښکاري نو هغه دې د ایمان علاج وکړي د قرآن سره. نو فیه ظلماتنا یا اعمال د کفر او د نفاق او د شرک مراد دي یا مصائب او تکالیف د دعوت د جهاد او هجرت نور عباداتو چې په وخت تبلیغ د قرآن کې خلکو له مخې له کم تکالیف راځي دغه تکالیف دي پکې. ورعد رعد ظاهر دادا چې دا یوه فرشته ده. اصل کې رعد لړزیدل ته وایي. رعد څه ته وایي؟ لړزیدل. خو په عرف کې اخ ګړز ګړز آواز ته وایي چې کوم د ورېځې نه راوځي. ورېځې طرف نه چې کوم د ګړز ګړز آواز راوځي عرف کې رعد دې ته وایي. نو دا رعد نه څه شی مراد دی؟ دا ګړز ګړز قرآن کې دا تیارې خدا شوې چې اعمال د شرک او د کفر او د منافقت اعمال الله ذکر کوي یا د دعوت او د جهاد او د عبادتونو تکالیف او مصائب چې کم په انسان باندې په وخت تبلیغ کې راځي. کله چې صحیح تبلیغ کوي مصیبت به در باندې راځي. چې ته شل کاله تبلیغ وکړې یا لس کاله تبلیغ وکړې او د سره در باندې هېڅ تکلیف رانه شي نه دې څوک جیل نه واچوي او نه دې څوک د کلي نه وڅېړي. پوه شه چې ما دعوت او تبلیغ کړی په دې خبره څوک خفه نه شي. هېڅوک دې پرې نه خفه کېږي. حق به خیر دی وایو ځکه چې دا ملک د اسلام دی او موږ هم دعوت مسلمانۍ کوو. هر پیغمبر چې حق بیان کړی دی تبلیغ یې چې لس ورځې کړی دی نو کله ورپسې راپاڅېدلی دی او شر جوړ شوی دی او د کلي نه یې شړلی. زه شل کاله تبلیغ کوم نه مې څوک جیل نه اچوي او نه مې څوک د کلي نه چړي. زه انتظام امر بالمعروف کوم نهی عن المنکر کوم په غلطۍ کې پروت یم. غلط فهمۍ کې پروت یم. مرچ خورم او خلکو ته وایم چې کوړه مې وخوړه. نه نه مرچ دې خوړلې دي ګلونو. چې ته تا مرچ وخوړو او ورسره وایې نو چې په خواز د خولې نه راووتو نو زه پوه شوم چې مرچ ته نه دی خوړلې ګوړه دې خوړلې ده. ته ټوله ورځ چغې وهل چې نه نه زما ته به رات قسمي چې ګوره مرچ مې خوړلی دی. خو څوک یې در سره مني نه چې خوله دې ترخانه ده نو مرچ ته نه دی خوړلی. په دې خبره پوهېږې؟ امر بالمعروف دعوت الی الحق کې قرآن وایي سورت والعصر والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قرآن وایي تواصوا بالحق حق تلقین کوي او بل ته حق وایي. نو ورسره وایي وتواصوا بالصبر زکات چې حق وایي نو مصیبت په در باندې راځي نو بیا صبر تلقین یو بل نه کوي. قرآن دې خبرې باندې کواله چې څوک هم حق وایي مصیبت په راځي. دا مصیبت نه چې ته چې زمام بل ورځ سر خوږېده باندې بدل الله کتاب نه جوړو چې وایي چیرې زمام پرې خېټه کې ډېر درد شه. دا مصیبت ده. هغه مصیبت کې پام بیا او باندې راغلی دی په دعوت او تبلیغ په وجه او د حق د بیانولو په وجه چې تا باندې تا پسې هغه څه خبرې ونه شي او تا څوک د کلي او د وطن او د علاقې نه ونه شړي او تا د وخت حکومتونه په جیلونو کې وانه شي. پوه شه چې ما حق نه دي بیان کړي. الله دې موږ توفیق د حق راکړي. بهرحال نو د تواعد رعد خبره په رعد کې روانه ده. لړزیدلو ته وایي او په عرف کې اخ ګړز ګړز ته وایي چې د ورځې نه کوم آواز راغلي. نو قرآن کې دا رعد څه شی دی؟ دې نه څه شی مراد دي؟ ظلمات نه څه مراد وو؟ هغه وایي رعد نه څه شی مراد دي؟ تخویفات دنیاوي او اخروي او سجرونه. قرآن چې کم د دنیا تخویف ذکر کړی دی د دنیا عذاب ذکر کړی دی چې کدا چې وکړو نو دا سړی به منافق وي دا سړی به کافر وي دا سړی به بی دین وي یا دا سړی په شان د ځناورو دی یا د آخرت چې کوم عذابونه الله ذکر کوي دا مصیبت دا عذاب به ول ورکوم دا عذاب به ول ورکوم. نو دا زجرونه او کافر او منافق باندې دا زجرونه ډېر بد
لکه څنګه چې د اسمان غړز په غوږونو ډېر سخت لګي او خلک چې غوږونو له ګوتې منډي داسې په قرآن کې چې کله کمو د محبت خبرې دې کولې که نه چاته دې وی چې تاسو ډېر ښه خلک یې او تاسو چې دوه رکعته نفل وکړي که نه ورته واړه جنتونه به ستایي دا خبرې خلکو له ډېرې مزه وکړي خو که ورته چا ووي چې هلکه د فلانې کار چې څوک کوي دا ډو مسلمان نه دی دا د ایمان نه وي او د فلانې کار دې چې وکړو جهنم ته به ځي او فلانې کار دې چې وکړو الله درنه ناراضه کېږي نو دا خبرې پرې بدې کېږي په ایمان وایه دا په مونږ ټولو مسلمانانو بدې نه کېږي که نه نه وي معلومیږي چې مونږ ټول بیماران یو کس نه به نه وایو چې چا له ګوتې اوږدې کوي چېرې مفتي صاحب تاسې درس وکړو نو معلومیږي چې دا فلانې نه نه زمونږ ټولو دا یوه بیماري ده هر سړي باندې سخته خبره بدله دي او دا خوږې خبرې او بس په دې دوو رکاتو چې ولا څوک اته واړه جنته ورکوي نو دا ډېر خوښ نو په دوه رکاتو چې اته واړه جنته مې ناوې دی بیا خواري څه وایي پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام دومره خپل صحابان پرې وژل او خپل غاښونه پرې شهیدان کول لږ سوچ پکار دی نو قرآن کې چې کوم دنیوي او اخروي زجرونه دي په کفر او منافقت باندې ذکر دي نو دا دې اورېدلو نه منافقان لړزيږي هغه پې ښه نه لګي وایي خوږې خوږې خبرې کوي خلکو ته و برق برق د بریق نه وتلی دی پړق ته وایي پړق ناچانه ډېر زیات پړک اسمان چې پړکېږي که د بجلی چمک عرف کې هغه پړک ته وایي چې کم پړک د وریتو نه راښکاره کېږي قرآن کې چې کوم د توحید د الله د یووالي د الله د دین د حقانیت چې کوم دلایل دي دې ته تشبیه ورکړې ده برقن پړک سره د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام متعلق چې کومه هغه براق ورته وایي چې په ورځ د معراج په شپه د معراج باندې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کومې سوارلۍ باندې تللی و هغې ته براق وایي دا براق ولې ورته وایي ځکه چې د هغې رفتار د بجلی پړق په شان تیز و ځکه ورته براق نو دا د بریق نه وتلی دی نو قرآن کې دلیلونه د توحید او د ایمان دا چې کله منافقان واوري نو د حیران شي ورته حیران نو یجعلون اصابعهم اوس په مخ کې هر یو شي حکم ترتیب تفصیل ذکر کوي ظلمات یې نیولې وو نو د ظلماتو تفصیل مخ کې تیر شوی دی مخ کې آیت کې تیر شوی وو وترکهم فی ظلمات لا یبصرون نو د ظلمات تشریح تیر شوی دی اوس ذکر کوي د رعد ظلمات پسې رعد راغلی دی که نه فیه ظلمات و رعد نو د رعد تفصیل کوي سختو آوازونو او تندرونو نه دا خلک یریږي او غوږونه بندوي او د باران د دې نه تښت د منافق مثال دی چې کله منافق کم دی چې قرآن بیانېږي نو د هغه دې نه تیښته کوي او کله چې دا کمې خبرې او کم دا سخت آوازونو ته چې کم تشبیه ورکړی و مخکې چې تیر شول د توحید بیانات ا د دنیا او د آخرت ولا عذابونو او د تکلیفونو خبرې چې واوري نو غوږونو کې تینه ګوتې منډي چې مړه دا عمر ته به وایي چې دا کافران مونږ چې مونږ د جهنم او دا سختې خبرې مونږ نه کوي مړه خو خوږې خوږې خبرې په کار دي نو د ځای د باران نه تښتي څه مطلب د درد د ځای نه تښتي او غوږونو کې ګوتې ږدي چې دا آوازونه دا سخت آوازونه زما په دې غوږونو کې اړو پرې نه وځي امام قرطبی رحمت الله علیه وی چې سوایق تشبیه دا مسئله د قتال او د جهاد په سبیل الله سره او تکالیف شرعیه او سره چې جهاد او د قتال او د تکالیف شرعیه او خبرې په دې باندې پدېږي دا څه ورته ښکاری لکه د اسمان هغه غر کړس ګړس شې ده نو خوان کوله نه ورکې نو یا خو چې د اسمان ګړز ګړوز ډېر تیز شي زړه پې فیل شي سړی حقیقتاً مړ شي حضر الموت منافقانو ته دې ځای کې مثال او تشبیه ورکوي چې منافق سړی د قرآن ځکه نه اوري قرآن نه خوږ ځکه نه ږدي چې دی وایي چې اسې نه ما د زړې کلمې نه وانړی دا زړه کلمه ورته داسې ښکاري لکه چې مړ کېدل په خبره پوه شوې
او کسی بینو حال دو دی پشان دا دیر باران دے من السمائی دا برا طرفنا فیه ظلماتن چی پاگی کی دیر تیاریوی وراتن گڑ گڑوی وبرقن برخناوی یجعلونا صابعهم دی گوت اخفلی فی آذانهم پخبن اخفلو کے من السوائقی دا وقت د وجه د سخت آوازونو غرزار نام حضر الموت د وجه د مرگ نام والله محیط بالکافرین الله را گیرون کې د کفار لرا الله فرمایي چې کته ډیر و تخته او کته ډیر په غوونو کې پته کېږي چې زدا ځګونو د تکلیفونو خبرې اډوان اورم الله فرمایي چې ما نخلتې دې چرته بس لفظي ترجمه ګوره دوباره اولائک دغه صفاتونو والا الذين داخل لبري اشتروا الضلاله چاغسته دا گمراهي بالهدى بدل د هدايت کې هدايت په خه د گمراهي راغسته دا نن امت ځان له څوک مسلمان وا یو ګورا رسم راغسته له سنتي پرخي دي رواج راغسته له سنتي پرخي دي د محمد رسول الله طریقه پرخي دا او د خپل بابا طریقه راغسته دا زپا کور کے حقا کار کوم چې زما پلار کڑے رے زما نک کڑے رے زما پل چا مشر کڑے رے او د جناب محمد رسول اللہ والا کار نکوم اللہ فرمائی چی اشترو ضلالتا آخست دا گمراہی بل ہدا پو بدلا دا ہدایت کی نو پا ایمان ویا من دا سکڑی دی او کلم دی کڑی مخونم اوورا مخ کے مهم دا جناب محمد رسول اللہ دا مخ پشانم مخ نرے جوڑ کڑے لباس مغورا دا جناب محمد رسول اللہ لباسم بجیشی مزل او کار او روزگار کم دا جناب محمد رسول اللہ نقشہ نشتا وعدہ کم دا جناب محمد رسول اللہ طریقہ نشتا مڑی کم دا جناب محمد رسول اللہ طریقہ نشتا جرگہ کم دا جناب محمد رسول اللہ طریقہ نشتا پا ایمان چه دا داسی خبری دی چه تی حمانی که جرستان هم سوک تا پوسو کی چه افلانیا اے حاجی تیبا اے مولی تیبا اے افلانیا کاکا ستا دے پخده بانده قسمی چه ستا پا لباس که دا محمد لباس دا مشابهات ستا دے او کانا تبا وردوائی چه بیخی نشتا چه درنا تا پوسو کی چه افلانیا ستا دے دا لا پزاد بانده قسمی دا ودون دا جناب محمد رسول اللہ دا ودونو پشان دیو کنا نو تبوائی چی واللہ ندی او کسو کرنا تا پوسو کی جستا دے دا اللہ کو ذات باندے قسمی جستا دا مڑی طریقہ دا محمد رسول اللہ دا مڑی پشان داو کنا دا تبوائی چی واللہ ندا نو ظالمہ چی تے ہم منی چی منگ پا غلط روانیو زیم منم چی پا غلط روانیو زم دا منم چې جرګم د نبی د طریقې نه خلاف دا ته هم منی چې خلاف دا زه هم منم چې ودنې د محمد رسول الله د طریقې نه خلاف دی ته هم منی چې خلاف دی ته هم منی چې مړې د جناب محمد رسول الله د طریقې نه من خلاف خخو زه هم منم چې خلاف خخو ته هم منی چې د میراث فرض طریقہ من پرخی دا سی ہم منم چی دا میراث فرض طریقہ من پرخی دا و ظالمہ چی تی ہم منی ہو سی ہم منم نو بیا پی عمل ولی نکو رازا کنا چی کینو رازا چی ہوئی چی مرا بس نن نفس اللہ کلام تا کینو نن نفس جناب محمد رسول اللہ طریقہ زما دا پلار طریقے نا وردہ نن نفس جناب محمد رسول اللہ واد زما دا پلار دا نکد ودا نا وردے و دی ویو کنا ولی نوائی نو چې نو وايي الله فرمایي اشتروا الضلاله اخسته دا گمراهي بل هدا په بدل د هدايت کې زمونږ یو یوازې د جناب محمد رسول الله زمانه کې منافقان نو یوازې هغه خلق د الله د قران مخالفین نو والله چې زه او ته دا نه کم نه یو صرف تمہارا خبر آ وہی نفس ما چون کم تر از فرعون نے لیکن او راؤن ماراؤن نے وہی زما نفس دا فرعون دا نفس نہ سے کم نہ رہے خود فرعون وس و طاقت و زما وس و طاقت نشتا ما و تا دا آخو نسیات منکری نیو خدا ہوئی پو وقت کی وحی رات لا آگوی نا اللہ او فرمائل چدا دا سے گمراہان دی زما و تا پو وقت کی وحی نشتا زما استا په وخت کې پیغمبر نشتا چې هغه له وحی راشي چې ووایي چې دا مفتی منیر شاکر والله داسې داسې دی کنی کم تې زم نه یم او تم نه یې
اشترا اوز بلالتا منگا خودیرو خلق و پدی خبر غلولیو چه مرا دا یا تونت یهودو پبارکیوی دا دا نسوارو پبارکیوی دا دا مشرکانو پبارکیوی نانا والا دا طول قرآن دا منگا لپارا را گلیوی دا طول قرآن دا منگ دا پارا دے آخری انسان پور هر چا دا پارا دے کاغوی دا پارا زنا حرام وانو زمن دا پارا و حرام دا کاغوی دا پارا منافقت حرام وانو زمن دا پارا و حرام دے کاغوی دا جناب محمد رسول اللہ فیصلے تا فیصلہ نویلا پہ کافر کے دل نزو تا چھد محمد رسول اللہ فیصلے تا فیصلہ نوائیو نماؤ تا بسنگ مسلمان پاتشو پدے خبر چھو نگو لے گئے چھا یتنا گورت فلانیان مبارکی دی نا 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 اللہ فرمائی دی دی چھدہ دا ہر چاہ دا پاردی حسن لنا تو ہم دعوائی چھ طرح خیلی انسان پورے دا قرآن دے مجھے سنگ تی جان کرے نو فمارا بے حد تجارتو ہم پس گٹا انکرا تجارت دوی سودا گرے دوی وما کانو محتدین او نتو الار بن بن کی دی مسلو ہم حال دوی کمسل اللذی پشاند حال دا غچا دے استوقت نارن چی بلکڑی وی ورو لکا جناب محمد رسول اللہ رنا را وڑی وا چگی وحلی ہر چا تیوی جے خلق رنا واخلے اے خلق دین زکے اے خلق ساسو پلارو نکولا طریقہ حق ندا داد محمد رسول اللہ طریقہ حق دداو منے استوقت نارن بلکڑی ور فلما اضاعت پس ہر کلا چی رو خانے کی داور ما حقس حولہو چی چاپی ردید دنا تر مدینے پر ورس دارنا نزہف اللہ بنورہم نیوسی اللہ رنا دوی اللہ تینا رنا مدینے تا بوتلا زکچی دوی نمانلا و سرکہم او پریگ دی دوی لرا فی ظلمات ان پدا سے تیارو کے لا یبصرون چیت نوینی سمن کانوی بکمن گنگیان دی عنویون راندوی فہم پستوی چیدی لائر جرونا نرا گردی حق صاحب او کسوی بن یا حال دوی پشاند دیر باران دے من السماء دبرا طرفنا فیه ظلماتن چی پاگی کے دیری تیاریوی ورادن او گڑ گڑوی وبرقن او برخناوی یجالون اصابعہم دیگ و تخپلے فی آذانہم پغکن اخپلو کے من الصواعق دوجد سخت آوازننا حضر الموت دوجد یرد مرگنا واللہ محیطن اللہ را گر ان کے دے پہلم و قدرت پل کے بالکافرین کافران لرا اللہ فرمی گڑے رے منڈے ہوئے بچ کے دے چرکش واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم